بسم الله الرحمن الرحیم. یو غری بیا تاسو ته پر پنټک چینل کې هرکلی ویم. زموږ چې کوم نننی ټاپک یعنی کمانډ دی نو هغه په ایکسل کې دی او په ایکسل کې بیا موږ په انسرټ ټیب کې لګیا یو. نو په انسرټ ټیب کې به پریویس چې کوم موږ لیکچر ویلی دی نو هغه د سپلاټ لاین ورسره چې کوم دی موږ یو بل کمانډ ویلی دی. صحیح ده. نو هغه پریویس چې کوم کمانډ دی هغه الریډي ډسکس شوي دي. راځو دا نیکسټ کمانډ چې کوم راغلی ټیکس باکس دی آیا په شیټ کې به تاسو یو ټیکس باکس چې کوم دی په کومه طریقه باندې ډرا کوئ د هغې هغه ټپس اینډ ټریکس چې کوم دی هغه نن موږ وایو. نو راځو دا کلاس اوپن سټارټ کړو. د کلاس سټارټ کول نه وړاندې که چا اوسه پورې زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړی نو دا چینل زر ته زر سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې دا بیل آیکن دی چې دا روان کوم نوټیفیکیشن تاسو ته په اسانه باندې ملاویږي. اوس راځو دا پروګرام چې کوم دی اوپن کوو. وینډو لوګو مې پریس کړ. دې ځای کې ما انټر واخه پروګرام اوپن شو. په بلینک پر بک مې کلیک کړ. ما ته دا کوم چې سپریډ شیټ پروګرام دی هغه اوپن شو. اوس دلته انسرټ دی. په دې انسرټ کې دلته رالم هایپر لینک مونږ ویلی دی. دې کې دا ټیکس باکس دی. اوس دا ټیکس باکس سیم ایز اټ از دا چې څنګه مونږ په وین ورډ کې ویلی دی اومقه شانتې دی. اوس په دا اوپن کوو څنګه په کومه طریقه باندې دا به زه انسرټ کوم څنګه جست سیمپل کلیک کوه او بیا راشه چې کوم ځای کې تاسو ډریګ کوئ یعنی مطلب د موس چې کوم لیفټ کی ده هغه کلیک کا د دې نه دا پلس شیپ جوړ شو او ورسره رالم دا مې داسې ډریګ کوم. اوس ورته دې کې تاسو دننه لیکلم کولی شئ لکه فار ایگزامپل زه رالم او ما ولیکه چې ټیکنالوجي. څه مې ولیکه؟ ټیکنالوجي. اوس دا ټیکنالوجي خو ما ولیکله خو سلیکشن مې واغېسته او رالم دلته دا مې سنټر باندې کو. سنټر نه بعد کې دا ما په میډل باندې کو. صحیح شو. دا هغه ټیکنالوجي ورډ دی. رالم د دې خپل ټیب کولاویږي هغې ته وایي فارمیټ. که زه بار کلیک کوم او که راځم په دې شی باندې کلیک کوم دغه ټیب اوپن کېږي. بار کلیک کوه فارمیټ ختمیږي واپس کلیک کوه فارمیټ راځي. صحیح شو. دا خو زمونږ چې کوم دی د شیپ د انسرټ کولو د کوم چې ټیکس باکس دی د هغې د انسرټ کولو هغه طریقه. اوس ورپسې چې کوم دی دا کوم کمانډز چې راغلي دي نو دا کمانډز الریډي دلته مونږ چې کوم دی په څه کې ویلي په شیپ کې ویلي دي. صحیح ده. د شیپ او ورسره د ټیکس باکس چې کوم دی دا کوم سټرکچر دی دا سیم دی. لکه څنګه دلته رالم دې ځای کې زه کلیک کوم انسرټ ته راځم. انسرټ کې زه شیپ باندې کلیک کوم نو په شیپ کې ما دا ریکټینګولر واغېسته. کلیک اینډ ډریګ ګوره ورته سیم دی. کلیک کوه سیم دی. چینجز پکې د څه راځي؟ چینجز پکې صرف چې کوم دی دا راځي چې دلته دا کوم شیپ ما سره راغلی دی نو په دې ایریا کې یو نوم ورکړی دی ریکټینګولر 2 او دلته کلیک کوم څه راځي؟ ټیکس باکس راځي. اوس دا کمانډ دا کوم چې ټیکس باکس دی دا زه د دې شیپ نه اوم جوړولی شم په کومه طریقه باندې؟ سمپل. دلته به کلیک کوم را به شم دلته د ټیکس باکس باندې به کلیک کوم. اوس ورته وګورئ نتیجه کې لیکل کولی شم. فار ایگزامپل ما ولیکه ټیکنالوجي. سلیکشن مې واغېسته. صحیح شو. دلته رالم آوټلاین په دې کې د دې کمانډ شته نه که شته نو دلته دی. صحیح ده. اوس دا کمانډ به دلته اپلی کوم څنګه هوم ته به واپس راشم میډ باندې به یې کم او دلته یې په سنټر باندې کم. صحیح شو. اوس ورته وګوره دواړه یو شیپ دی. که دې ځای کې زه کلیک کوم اوم دی که دلته کلیک کوم اوم دی. دا دواړه کمانډ چې کوم دی الریډي مونږه هغه ویلي دي او دا کمانډ چې کوم دی دلته دا کوم چې انسرټ شیپ دی یا ایډیټ ریپ دی یا چینج شیپ دی په دې کې. صحیح شو. ایون دا چې دا کمانډز یا د دې نه علاوه دا شیپ والا شیپ کې پکچر شیپ کې ګریډ لاین ګریډ لاین کې بیا چې کوم دی مور ګریډ لاین ټیکسچر دی ټیکسچر کې بیا مور ټیکسچر بیا د هغې نه علاوه شیپ آوټلاین شو نو په شیپ آوټلاین کې دا بیا کلر راځي د آوټلاین دا د آوټلاین سټایل دا د آوټلاین سټایل ورپسې دلته افیکټس راځي دا بیا پریسیټ دی شیډو ریفلیکشن ګلو سافټ بیول ایډیټ
او د هغې نه بعد کې دلته رالمه دا پکې بیا د لیکلو دي نو په لیکلو کې بیا کلیر ورډ آرټ هم شته او بیا په دې کې چې کوم دی ټیکسټ پیل دی کلر له صحیح ده د لیکلو کې پکچر انسرټ کول دی بیا پکې ګریډینټ انسرټ کول دی بیا پکې ټیکسچر انسرټ کول دی دغه شانتي آوټلاین لرالم او په آوټلاین کې بیا د لیکلو چې کوم آوټلاین دی د هغې خبرې دي بیا د هغې چې کوم دی هغه ډیشز والا پارټس دي بیا د هغې نه بعد کې بیا زه رالم دلته چې کوم دی افیکټ اپلی کومه لکه څنګه چې مونږ د شیپ افیکټ وایو دغه شانتي مونږ سره چې کوم دی د ټیکسټ افیکټ هم شته صحیح شو نو دا ټول کمانډ چې کوم دی دا آلریډي مونږه یو پیر ډسکس کړي دي په کوم ځای کې په انسرټ کې او په انسرټ کې السټریشن ګروپ کې او په السټریشن ګروپ کې مونږه چې کوم دی دا ویلې په څه کې په شیپ کمانډ کې نو دا ټول کمانډونه دا مونږه آلریډي یو پیر ډسکس کړي دي د دې دا کوم لینک دی دا به تاسو ته په ډسکرپشن کې ملاویږي روټیشن دی پکې دلته پکې هایټ ویډ دی ګوره ورته نو دا ټول کمانډز دا په څه کې دي دا زمونږ چې کوم دی په السټریشن ګروپ کې آلریډي شوي دي یوازې په شیپ باندې نه چې په شیپ باندې دا تاسو چې کوم دی آلریډي په څه کې ویلي دي ورپسې رالم دلته انسرټ کې نو په پکچر کې هم تاسو ویلي دي که زه یو پکچر انسرټ کړم دا هغې هم دا کمانډ دي که زه دلته شیپ انسرټ کړم دا هغې هم دا کمانډ دي که دلته چې کوم دی زه دا ټکسټ بوکس چې کوم دی انسرټ کړم دا هغې هم دا کمانډ دي ایون دا د سمارټ آرټ هم دا کمانډز دي لکه دلته زه رالم ما هرارې فارم کې واغېسته اوکې مې کو اوس ورته وګوره کمانډ چې کوم دی د فارمیټ هغه یو شانتی دی دې کې څه کوېسچن نشته صحیح ده څه ټاپک چې کوم دی هغه تاسو انسرټ کوئ د هغې ټول سټرکچر چې کوم دی چې یو پېره تاسو زده کړو بیا به تاسو بار بار چې کوم دی دا په خپله کولی شي که هغه دا کمانډ دی که هغه پکچر فارمیټ دی نو صحیح ده دا پکې دغه کمانډونه لکه وګورئ ورته که تاسو د دې کمانډ چې کوم دی ډسکس کوئ صحیح شو نو د دې دا لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې خامخا میلاویږي دې خوا ګورئ ورته فارمیټ د پکچر د سمارټ آرټ فارمیټ د ټکسټ بوکس فارمیټ او د شیپ فارمیټ ټول چې کوم دی هغه یو دي دې کې که چا څه کوېسچن وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې آلریډي ویلی شي صحیح شو دا ښه ډیټیل سره چې کوم دی تاسو وګورئ ورپسې دا کوم چې ډسکرپشن کې کوم لینک دی هغې باندې کلیک کې د لیکچر ته به چې کوم دی لاړ شئ او دا به ښه ډیټیل سره وګورئ دې کې چا څه کوېسچن وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې ووایئ او ایون آلریډي روان کلاس کې چې کوم دی به موږ وایو هیډر اینډ پوټر انشاءالله روان کلاس کې به نیو کمانډ ډسکس کوو تر دې مخ اجازت راکړئ د الله په امان